بله خبره چې دا درېمه خبره هغه د غسل ده. غسل واجب کیږي په څه باندې ټولو ته پته ده، دا مسئلې ټولو ته معلومې دي. خو په دې کې درې فرایض دي. یو پیرا خوله کې اوبه اچول، یو پیرا پوزه کې اوبه اچول، یو پیرا په بدن اوبه اچول چې قصدن د ویخته برابر ځای اوچ پاتې نشي. قصدن که غلطۍ سره ډېر ځای پاتې شو په غسل کې او تا ته پته نه لګېده نو پتا باندې غسل دوباره نشته. زما محترم درې فرایض دي. یو پیرا خوله کې اوبه اچول، یو پیرا پوزه کې اوبه اچول، پوره بدن لمدول چې یو ویخته ځای قصدن پاتې نشي. قصدن که غلطۍ سره پاتې شو نو اودس کی یا غسل کې نو دې سره مونځ او اودس کی خوشاله شه، پریشانی پرېږده، پریشانه کېږئ مه. زما محترم بله خبره دا ده چې غلغړې کول او پوزه ترول، غلغړې او پوزه ترول دا سنت عمل دی او خلک یې واجب ګڼي چې دا ونه شو نو غسل ونه شو نو بار بار خوله کې اوبه اچوي او پوزه کې اوبه اچوي. زنګ یو کلیوال دی وکیل دی نوم یې نالم، هغه فرمایي چې هر وخت ما ته زکامي دې پوزه کې اوبه ډېرې برکو منو پس زکامي راته. ویم یاره ته دا غلغړې ډوکومه او نو پوزه کې پوزم تراومه، تا خو ځان تباه کړ. هر وخت مې زکامي وي چې اوبه پوزې ته ونه رسېدې او غلغړې مې ونه کړ وي دغې کې لګیم. او وکیل دی زما دوست دی، نیک الله ولی دی، غلط کیس نه علي، پنځه وخته مونځ کوي، تهجد کوي، تلاوت کوي، ډېر زیات ذکر کوي. بهرحال ما دې پورې خبره کوله زما محترمو چې غلغړې کول او پوزه ترول دا نه فرض دی او نه واجب دی بلکې دا سنت ته عمل به پې کوو، همیشه مو پې عمل کړی دی. پوزه به ترو، غلغړې به کوو، دا سنت مؤکده ده او نه به پرېږدو، نه مو چې تفریخي دي. خو مسله خو معلومه وي که دا پاتې شو لکه رمضان کې ماسپښین یو کس وده شو چې راپاسېد غسل پې فرض و، دی به اوس غسل خو کوي خو غلغړې به نه کوي، پوزه نه تروي. ولې چې تخکته اوبه لاړې نه شي او روجې ماته نه شي، خو نور غسل به کوي. نو پوزه کې یو پیرا، خوله کې یو پیرا، پوره بدن لمدول، دا درې فرایض دي. بس فرض وشو. بس دلته یو بله خبره چې دا خو فرض مسله وه. اوس سنت طریقه د غسل څه ده؟ سنت طریقه د غسل لومبې غور سره اوره لاس په وینځئ، بیا ګندګي وینځئ چې بدن یا کپړې باندې وي، بیا به ښکته ځای ووینځئ چې ګندګي ده ابه صفا کړه. درې کار وشو. نمبر 1 لاس وینځل، دویم ګندګي وینځل بدن یا کپړې باندې، دریم ځای وینځل، څلورم اودس کول، پنځم غلغړې کول، شپږم پوزه ترول، وم په سر باندې یو څو لپې اوبه اچول، هغه مګل، دام سنت عمل دی. سړو ویښته لوي او کواړي ټول به لمدوي، خو د ښځو پر دا مسله نشته. ګورئ غور سره اورئ، زنانو کمسۍ ده نو کمسۍ د ښځو دپاره کلاول په غسل کې نشته. انما یکفیک اذا بلغ الماء اصول شعرک. نو دی باندې لا تنقض ضفائرها، هغه خپل کمسۍ به ښځه نه کولاوي، بس اوبه یې پې واچولې او کمسۍ به نه چوړ کي، چا یې ویښته درمیان کې اوچ پاتې شو د دې غسل وشو. په خبره پوه شو؟ نو پوره بدن لمدول، نو دا و خبرې شوې سنت طریقه غسل. به اوره چې غسل کې درې فرایض دي، خوله کې یو پرې اوبه اچول، پوزه کې یو پرې اوبه اچول، پوره بدن لمدول چې قصدن یو ځای وچ پاتې نشي، غلطۍ سره پاتې شي نو خیر دی.
که ډېر اوږد ځای پاتې شي غسل اودس وشو خوشحاله شي شک وهم مه کوئ سنت طریقه څه ده لاس وینځل بیا ګندګي وینځل بدن یا کپړې باندې وي بیا ځای وینځل ښکته ګندګي دې وینځل او اودس کول او غړی کول او پوزه تراول او په سر باندې یو څو لپې اوبه اړول هغه مګل دا مسله زیاته ده سړي دپاره ده ښځه به کمسې نه کولاوي بهرحال یو کس لامبي او د هغې نه ساس کی بالټي کې ځینو خلک بالټي بار بار تویي دا نشته چې کوم مرئی نجاست ته چې په نظر راځي هغه خو صفا شوی دی که نه او ذهن دې صفا کړی دی او چې غیر مرئی نجاست ته بدن د دې اوبه که بالټي کې غورځېږي یا ځمکې نه غورځېږي بالټي کې او ساس کې نو دې سره بالټي نه ناپاکه کېږي دا مسله ځکه ضروري چې خلک بار بار بالټي تویي بار وی ساس کې پکې ورغی چې تا ځای صفا کړی دی او ځان دې صفا کړی دی رومبې شروع کې ما ووې نو که بالټي کې ستانه ډېرې اوبه م لړې د بدن نه یا ساس کې نو دې سره دا بالټي نه ناپاکه کېږي دا مای مستعمل دی الا دا چې د نیمو نه زیاتې اوبه هغې کې ورشي خو داسې خو نه کېږي بهرحال دا د غسل طریقه شوه چا باندې غسل فرض دی هغه بازار ته لړو سودا موده وکړه 3 غنټې بازار کې ثوابه کې مردان کې چا صدا کې وګرځید دا جایز دی خلک وایي چې 50 غسل واجب وي او ځمکه باندې ګرځي نو ځمکه په لعنت وایي ځکه بعض خلک تیمم هم کوي دا غلط دی دا نشته هلکه چې اوبه شته تیمم څنګه کوي تا باندې غسل فرض شو د مانځه ټایم فی الحال نشته او تا بازار کې سودا وکړه یا پټي کې د ګوډ وکړو او بیا راله او مانځله د غسل وکړو دا جایز دی چې په ځمکه ګرځي نه دی کې ګناه نشته ها یو کس باندې غسل فرض شو مونږ ټایم تیزی لګیا دی او دی غسل نه کوي دا ګناهګار دی هغه ګناهګار دی هغه ګناه ده هغه ګناه ده زر غسل وکړه مانځله تیاری وکړه یو کس که په غسل کې مړ شو یا یو ښځه په جامو کې یا غسل کې جامې وې مونځ نه کو جواب د دې خبرې جواب دا دی چې د دواړو غسل یو شان دی څوک چې په غسل کې مړ شو یا بغیر غسل خو صرف دا پکې فرق دی چې څوک په غسل کې مړ شي نو خلو او پوزه کې بوله یو چونګو باچه او چې بغیر غسل مړ شي یا بغیر جامو ښځه وفات شو عام حالات کې نو دې له به خلو او پوزه کې لمده کپړه وهو لمده کپړه وهو او که غسل کې څوک وفات شو نو څه به کوو یو چون خلا او پوزه کې بوله اوبه اچو دا خبرې ضروري دي او دا جهنم ته نه ځي چېرې یو کس په غسل کې مړ شو نو جهنم ته به ځي نه یو کس لیټرین کې مړ شو او دسماتې له تللی او مړ شو نو دا هم جنت ته ځي دا هغه بیا هلته مرګ لیکلی یو کس په غسل کې مړ شو یا جنابت کې مړ شو یا لیټرین کې مړ شو دی به جنت ته ځي جهنم ته به نه ځي او غلام احمد قادیانی په لیټرین کې نو مړ شوی دا خبره غلطه مشهوره ده غلام احمد قادیانی په لیټرین کې نو مړ شوی لیټرین کې خو موته مړ کېدی شو هغه داسې چلو چې 2 خښتې یې ایښې وې کټ سره خو په هغې کې به اودس ماتې کوو لیټرین نو په هغې کې وغورځېد او مخې په خپلو لویو بولو کې ابته شو او خدای پاک وشرمو 2 ګټې یې ایښې وې په هغې کې خدای پاک وشرمو په خبره پوه شوې لیټرین کې هغه نه ومړ دا د غسل مسلې دي چې په چا غسل فرضي ذکر کولی شي څوک بې اودسه قرآن ویلی شي په یاد خو لاس په نه لګوي او ذکر هم کولی شي خو څوک په غسل کې نو ذکر کولی شي قرآن نه شي ویلی که قرآن راخلی نو په څه به رالي په کپړه به رالي بخاري شریف په کپړه به رالي که یو مدرس وي یا متدرس وي معلمه متعلمه دی که قرآن رالي په حالت مخصوصه کې نو که قرآن نه رالي نو قرآن به څنګه تفسیر او علم به څنګه زده کوي دا خو بل سره حرج راځي هر میاش لہذا فقها فرمایي چې دا زنانه به قرآن رالي خو پس باندې په کپړه باندې او قرآن به وي
خو نیم نیم آیات به وي، عالمه او متعلمه، چې د سبق دا سسټم نه ماتېږي نه رکاوېږي، هغه جاري وي. غور سره وګوره، نیم آیات به ووایي او سا به والي، بیا به نیم آیات ووایي سا به والي. لأن ما دون آیت لیس بآیت، نیم آیت آیت نه ده. نور الانوار دا به قرآن وی خو نیم آیت او سا به والي. که آیت وړوکي نو په ټکو دې ووایي، که آیت وړوکي نو په ټکو دې ووایي. بله یو اهم خبره ده، چا باندې غسل فرضی یا او دسینی قرآن نشي راغشتی خو تفسیر راغشتی شي. تفسیر جلالین کې د قرآن الفاظ کم دي او نور الفاظ پکې زیات دي، نو راغشتی شي. یا نور بلا تفسیرونه دي، جواهر القرآن، معارف القرآن، دا راغشتی شي. جنابت والا قسم او خزم او مخصوص ایام والا، ولې دې کې د اردو الفاظ زیات دي، جلالین کې هم د اردو الفاظ زیات دي، نو تفسیر راغشتی شي. خو د قرآن آیت د پاسه به ګوته یا لاس نه ګرځوي، خو خالص قرآن هغه نشي راغشتی او ذکر کولی شي. جنابت والا درود شریف هم ویلی شي، درود شریف هم ویلی شي، خو چا باندې غسل فرضي تلاوت نشي کولی او بیا ودسئ یو کس نو تلاوت کولی شي په یادو، دا جایز دی. دا د غسل مسلې شوې ستاسو وړاندې.